اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن ایک کلاس زمون د فوٹوشاپ پروگرام حوالے سره دی فوٹوشاپ پروگرامز کی بنن د پکچر د ٹیکسٹ یو فارمیٹنگ حوالے سره کلاس اخلو دا غیر علاوه چې کوم د دې کوم من سره بیک گراؤنڈ راځي هغه بیک گراؤنڈ حوالے سره نن کلاس کې ڈسکشن کو راځوس منگا خپل پکچر حوالے سره مثال ما ځان سره یو پکچر سو کو اوپن می کو بے بلال شو ایڈٹ تو پدے کے بکلی کو زان سر ڈیفائن پیٹرن لگو کو دکے دے خاصان دے پدے کے چکم دے علی پنم سر مازان سر سکو دا میں ڈیفائن کو زان سر ٹھیک تا بے دینا بعد چکلن تا سو ڈیفائن کو کنٹرول پلس ان سر نیو پیچ کو لو کے او پدے کے رٹولو اخیر تراشے او زان سر چکم دے دا پیچ واخ لے اس پدے کے ٹکس چکم دے زان سر ولی کے مثلا زان سر یو ٹکس لی کما پدے کے لی کما سٹیکٹ ما سپیکٹرم یو ټکی ولیکو خو لیکن د دې سایز لږ سیوا دی ها تاسو به سایز سکی کم به کېدم سره ها سایز خو ما دان سره کم کو بیا سلیکشن د ټیکس ځان سره اخلم چې د لیکل فارمیټ امپیکټ کې خو آل ریډی دی او سایز الیکشن سیوا کول غواړي نو کنټرول پلس ٹی بٹن پرس کېدم سره سو کنټرول پلس ٹی سو وروږي ها کنټرول پلس ٹی بٹن تاسو پرس کړل دا سي د لیکل او سایز ځان سره چې کم دی غټ کېدا سي سمرا غټ شیا عمر او بهتر دی ها الیکل سیټ شو من سره ها ځان سره کم ځمنه ګیر سنټر باندې ځان سره کې دی ها اسانه خبره ده دنا بعد نیکس په منګ را شو دی لیکل لچ کم منګ کم پیټرن ځان سره ډیپایند کو هغه تر ازو کلیک په ځان سره ولا کوي دا سی او پدې کې ډراپ شیډو ته برا شي تاسو په ډراپ شیډو کې ستاسو چې کم پیټرن او هغه من سره پیټرن اوورلی دی ته برتا سره شي ها اسانه ده کنه دیکھیے بلان دے مختلف قسم پیٹرن ہی دے کے فارمیٹ تھا ہو لیکن تا صبح کم فارمیٹ جو آغامن سردا دے پروت تھے وز دا پیٹرن دا فارمیٹ چمنگ مخ کے رستہ کو بالکل دامن سراؤڑی کیا لو کہتا اس کاری کیا نا اما کا پکچر پکے راضی راضی پکے کیا نا وز کچھ تو مثلاً تا اس رچ تو نوری پکچر مخ کی اٹکڑی بھی نو آغام پدے کے موجود بھی یا جنرل پیٹرن دا سی استعمال ہم دان سرا تاسو لکھ خیال ہو کے دے کے خیال کا ہوئی تاسو کاری تاسو سرا اوکے دینا بعد بدا سو کے تاسو جزان سرا بدا کنٹرول او پا ذریعے سرا یو بل پکچر کو لاؤ کے چلان دے دا بیک گراؤنڈ دا پارا ہو لگو مثال دا میں کو لاؤ چے کلم دا پکچر تاسو کو لاؤ کو دا سی ہونے سے او دے تے اور انٹر کے دا سی پرابلم فنش دا کنا اس خبر خو دا سی دا کنا چے مثلا دا سی دا سے قسم مسئلہ کلم راشی تاو سرے چی تاو سو کلا یو بیک گراؤنڈ یو پکچر چی کم دے واخ لے وقت یہ لاندے کوئی سنگ طریقہ با استعمال بے تاو سو دا بیک گراؤنڈ کاری تاو سرہ دا با لاندے را واخ لے لکی ان سے ایسی کنٹرول ٹی انہ دے ہوتے خواہ کنٹرول ٹی نو باسے نو ہوتی لاندے راشے او کلے کی کیدان سرہ صحیح نا لاندے اپلائی کیدان سرہ لاندے من سره بیک گراؤنڈ راغی لاندے کاری دا سره وګور چې کم ټیکسټ لیکل دی هغه من سره بار باندې باندې ودل کاری کنه اوس په کنټرول پلس ٹی کا پرس کې تاسو نو هغه پکچر ته ځي تاسو ته کاری کنه کومه کې روس تاسو کوي کنه کولای شي لیکن که پکچر تاسو غواړئ نو پکچر د پاسه کلی کولا کوي هي دا پکچر دی من سره بار ټیکسټ پکچر کوم سره کلی چې ساری موږ بدر پاسه کلی کولا کو انټر بٹن به پرس کو دلته به کلی کولا کو دا به ختم کوځم کلک دیو لگو وس ٹیکس تا سورا شی ٹیکس آنسر غٹاوے اے تا سیوا کے آنسر سائز تا اس تخکاری کنا آو ٹیک دا وس کو مثلا بل پرمیٹ تا سو وقت لے دیرا پارا نو ڈراپ شیڈو تا واپس راشی کلک ہم کو دا سی دیکھے تا سورا شی پیٹرن تا سو گو رہے اپلائی شو دیکھے دان لے پیٹرن واقع لے دا سو اگر خپل اگر پیکچر پیٹرن بوالو کنا صحیح دا کم پیکچر منگا غستے ہوا دے اسو آئی تنک سیٹ دے گا نا ہاں بس اما قشنی زیمے تل دے گا نا طریقہ کار سر پہ انشاءاللہ آسان ہوگی آسان دے گا نا اول کلاس کے ابھی اپنے کلاس شروع کرنا ہاں دیزے پڑھو کیا ٹھیک تھا آو آؤ
پدې کې پکچر کې مسله وسم چې تاسو تخکاری کنه شته کنه خاص بل راځو اوسه د پکچر کنټرول پلس ټي بٹن پرس کړئ کوم لاندې بیک گراوند دی دا سره سیټ کوي راځو انټر بٹن پرس کوو سټیک شو تر پرم او کنه مخکې رسته کیږي کنه ها آسان دی